د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نگرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه د اولنی ورور اتل ورور پښتنه وا چې قران کریم څو خلق بوزي قران کریم ختم پیو کې او به پاغه باندې خوراک یې د سرنګي نو داس پویو چې یو دا چې خلق را جمع کول چې قران کریم ختم وکي دا طریقه د رسول الله صحابه او نه ثابت نه ده چې هغه د خلق را غون کړي چې تاسو را شی ختم وکي او ختم وکي او د ختم نو رسو دعا وکي یا دا وکي یا دا وکي او بیا د پاغه باندې خوراکونه هم کوي د قران کریم تلاوت دا عبادت ده په یو حرف باندې رب العزت لسنی کې او ثواب ورکي ا دې وجنه علما هغه ذکر کوي چې څوک په دې خاطر باندې چې قاری بوزي او غیره په مقابل کې आवाज ورکړي چې شرط کوي چې دا کار دی وکړو دومره پیسې شولې نو په دې صورت کې دا ختم چې دا قاری پیسې خلیغه هم حرام دي او دا رنګ دا څوک چې پیسې ورکوي په مقابل کې ختم پکې دا غیره لپاره دا کار هم حرام دي ځکه د قران کریم مجرد تلاوت دا عبادت دی په غی باندې پیسې غستل هغه حرام کار دی جایز نه دي خو بل طرف ته چې دا که قران کریم ختم لا څوک بوزي نو یو طرف ته خو دا طریقه چې خلک را جمع کو ختم دی وکي شریعت کې نشته رسول الله نه کړی صحابه نه کړی خلکو د ځان رواج او عادت جوړ کړی دی بل طرف دا چې قران کریم په ختم باندې پیسې غسل او خورا کول دا هم خکار نه دی او جایز نه دی حدیث کې راځي رسول الله ځنه صحابه ویل چې قران کریم دا غي تلاوت تعلیم او تعلم ترجمه شوی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه یوري دل پدې څه خوشالي ښکارا کړل خو ته ویل چې تاسو دا قران شریف لولئ چې په تاسو کې ځنې خلک عربو ځنې عجمو ځنې تورو ځنې سپینو ټول پکې راجمع شيو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې روس باندې خلک راشي چې تعجلونه ولا يتعجلونه چې قران کریم هغه ډېر خښتلولي خدای هغه ایواز مقابل به زر غواړي تاخير وکنه کوي معنی دا چې پیسې پی غواړي یو حدیث کې راځي یو صحابي او بعد ابن سامت راځنه هوای د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمانہ کې چې خلک اصحاب الصوفه چې راغلي دین اسلامي راوړو به علم زکاوو نو په جمعات کې چې دا غېده لپاره کم سفر واره شو چاغه کې وسیدل د مسلمانانو میلمانه بو چاغه ته به خوراک اسکا کاغه ورکاو د هر چا د وس مطابق او په دې کې چې کسان ته مال قران کریم څه صورتونه هغه خو د تعلیم می ورکه نو په دې کې یو کس ما ترین ده راکړه چې دا لنده واخله دا ستار شو ده ما یو چې زه خیر د پروانه کې غو تخمد الله درزاد لپاره خدای لري خدایینده به واخله او په دې سره د الله په لار کې په جهاد کومه خکار دې بد کار نه دي به مې چې تول ته رسول سلام نه تاسو کومه نو ورل رسول سم ته ویلې چې ما څه خلکو ته قران خودلې وو او هغه په مقابل کې دا لین دراکله دا جایز کنه ما تنده وختله هغه راکله نو رسول سم ته ویلې چې چرته دی خوخه چې خپل غاړه ته د ور لین دا واخلې نو دا قبول وکړه نو دا حدیثونه په دې دلالت کوي چې قران کریم چاته له سره دا هغه په مقابل کې پیسې غسل خوراک کول دا ښه کار نه دی جایز نه دی یو قران کریم تعلیم او تعلم دی په تعلیم باندې به د علماء اختلاف شته دی چې مثلا که په غیر دغه نه څوک تعلیم نه کوي نو دا یو ضرورت دی چې قران کریم تعلیم او دغه د دین هغه باقی پاتې شي نو که بیت المال نه پاغه باندې څور کول کیږي دا پروا نه کوي خدا چې وسړی شخصا و چې در سره کا غړي نه خیمه او یادا چې تلاوت کوي په تلاوت باندې پیسې خلی نو دا د علماء په اتفاق باندې حرام کار ناروا کار دی بل تر تدا چې په دې خبر خلک را جمع کول او ختم کول دا د رسول الله د صحابه او طریقه نه ده دا د خلکو د ځان نبیدته یو بد عمل شروع کړی دی او په دې باندې چې دیو ختمو کوګنی په دې وسه ما دا وشو دا بوشي نه رسول الله د دې طریقې په مقابل کې د رسول الله سنت طریقه موجود ده سنت طریقه یو صحابي رسول الله ته ویل یا رسول الله وای زه هر وخت ستاسو را جمع ته حاضرېدل نه شم کور ملره دې سترګو نظر کې تقریب دی کله کله بارانو یا دا چې زناوري شپې درته کوم نشم کولای نو تراشه زما په کور کې مونږ وکړه چې زه پاره زبانه به مونږ کومه او کړه چې تا جمعه درته نه شمه نو هلته مونږ وکړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه له مونږ وکړه دوه رکعت مونږ دلته وکړه ځنه صحابه په سوم درېدل بیا چې پیغمبر صلی الله مونږ وکړه نو په دغه ځګین باندې هغه صحابه مونږ کاو خو په دې کې دغه صحابه به پیغمبر صلی الله لپاره مېلمستیا وکړه نو کته سکار څوک کی هغه پروا نه کوي خدا چې راشه سیر ختمه کوو خلک راجمع کوو هغه ته خوراک غواړي په خوراک باندې خوراک کوو دا عادت ګرځیدل دی نو دا طریقه به دا طریقه ده دا جایز نه ده دا شان کول خوراک کول یا په دا طریقه باندې خلک راجمع کول رسول سم صحابهونه دا کوي چې چرته خیر کار وي رسول سم به خوده لوي صحابه او په عمل کوي
دا درو پرور پختنه کوي چې دوه منځونه په یو ځای باندې کول د سفر د وجنه یا د باران د وجنه دغه جمع کول جایز دي کنه نو جمع بین صلاتین چې د باران د وجنه یا د سفر د وجنه دا په حدیثونو کې ذکر راغلی دی خو کوم منځونه جمع کیږي نو منځونه چې جمع کیږي یو د ماښام او د ماخوستن منځه چې هغه د ماښام منځ د رامخکې کې یا د ماښام وروسته کې او دواړه په یو ځای باندې وکړي او بله د ماسپښین او د مازدیګر منځه نو د علما په دې باندې اتفاق ده چې د ماخوستن منځ د سهار د منځ سره جمع کیږي او د سهار منځ د ماسپښین د منځ سره جمع کیږي دغه جمع جایز نه ده خو صرف د ماسپښین مازدیګر دواړو ترمنځ جمع او یا د ماښام ماخوستن منځ ترمنځ جمع چې کله سړی په سفر کې یا د باران حالت وي نو که په دې کې دغه جمع وشي نو څنګه ده نو که دغه وشي دا پروا نه کوي د جمهور علما په نیز باندې دا جایز ده او پروا نه کوي د رسول سلم نه هم ثابت ده رسول سلم چې سفر کړی دی د مازیګر او د ماسخین منځونه دواړه په یو ځای باندې کړي دي او د ماښام او د ماخوستن منځونه دواړه په یو ځای باندې کړي دي او د مسلم روایت دی ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اته رکعته اووه رکعته منځ دواړه په یو یو ځل باندې وکړه اته رکعته معنا د ماسپښین او د مازیګر چې څلور څلور رکعته فرض دي دواړه تکیږي او بل طرف ته د ماښام او د ماخوستن چې درې او څلور رکعته چې وکیږي دا دواړه په یو ځای باندې وکړه چاغنه تاسو کچ دای وری کو نو غوی چې اراد الله یخرج امته یا الله یخرج امته د رسول سم مقصد دا چې امت په حرج کې واقع نشي نو حرج معنی کړه چې چاته حرج مشقت راځي نو د حرج او مشقت د وجنه کې دا وکړل نو معنی دا جایز دي د دې وجنه کله که بارانی او هر مازه ته څوک جمعه ته راتګ نشي نو دوه منځونه په یو وخت کولای شي جایز دي د پیغمبر سم زمانه کې شوې دي وروسته صحابه وکړي دي دا رنګ کله که مسافری نو پیغمبر سم کړی دي ځین خلک په سفر باندې رواني او د ماسپښین منځونه کې بیا پلار کې ډرایور ته ویل ودرېږه ودرېږه بیا د مازدیګر منځ ایسې مونږ قضا شي نو دغه په ځای باندې چې او د سشته دی دواړه منځونه چې ماسپښین د وخت داخل شوی دی نو دواړه منځونه په یو ځای باندې وکړو بیا په سفر باندې کېنه مونږ بدن قضا کیږي نه او دا رنګ په آرام سره به سفر هم وشي شریعت کې ته اجازه شته نو په کار چې سړی ځان په حرج کې واقع نه کی نو سفر د وجنه د باران د وجنه د عذرو د وجنه دغه جمع د دواړو منځونو ترمنځ هغه جایز ده رسول سم ثابت ده او دا په شریعت کې یو نوع تخفیف او سانته ده دا ورور بل پوښتنه کوي چې کله کله چا پهلوان هغه مړی او سړی ته ورشي خورته نور پهلوان نه چې دغه شروړی وخوري نو دغه کده مړی د کور نه سروړی وخوري دا څرنګه دي نو جواب دا ده چې شریعت کې دا چې شریعت آسان ده او به زه مشقت او تکلیف ورکور په کار نه دي او دوی ونه شریعت کې دا طریقه ښه ګڼل شوین ده چې د مړی کور ته خلک راځم شو قلاری ناشي او دا چې وروړي د پخېګي هغه ته یو قسم مشقت او تکلیف ورکول دي اول تر دغه راجم کېدل چې راجم او راجم خلاري ناسي نو دی وجن شریعت دا خنده ګڼلې دی وجن صحابه عادت دا د نسائی روایت دی حدیث دی چې مونږ به د مړی والا کور ته راجم کېدل او یا دا چې هغه د خلکو له دغه وروړي وکي دا به مونږ د نیاحت نه ګڼل نیاحت ویرګری چې شریعت هغه حرام ګرځولې ده نو معنا صحابه دا شان کارون ته هم حرام ویل خو کله که چا څو خپلوان مړی او کور ته ورغه او د سې وخت چې وروړی وخت او کور ولا تیارې کړي نو مېلمستیا په نیت باندې چې خلکو له مېلمستیا تیارې خو یو ضرورت دی یا خپلوانو یا گاونډینو چې وروړی تیارې کړي او یا دا چې نور څوک نشته دی یا نور څوک نه کوي ځین حالتونه شوم چې نور څوک چاله وروړی نه کوي په دا وخت کې مړی والا کور چې دی خپل ځان ضرورت او د خپلوانو ضرورت بنا باندې هغه وروړی پخ کړی دا چې وخړله نو دغه د عذر حالت دی دا پروانه کوي خو ته مېلمه کېدل او پاغه باندې ډیره کېدل د شریعت خنډي ګڼلی وغه ترجمه کېدل چې دونه جوړه کوخلار ناسي د شریعت خنډي ګڼلی نقيب الله ور پوښتنه کوي چې قران جمع کون کې کوم صحابي دي نو قران جمع کون کې صحابي یو خو معنا ته جمع کون کې معنا کدای چې په یو خط باندې چې ولي کو راجم یې ک په یو صحیفو کې راجم ک نو دا کوم صحابي وو او کوم مقصود دی چې کوم صحابي قران کریم راجم کلو چې حفظ کړي وو نو ډیر صحابه چې قرآن کریم په یاد باندې ذکر لیو لکه یو دا غین عبد الله بن مسعود سالم مولا د حذیفه رضوانه او دا رنګ زید بن ثابت رضوانه او ابی بن کعب او د سه صحابه چې هغه قرآن کریم په یاد باندې ټول ذکر لیو یو راجم کون کده نو قرآن کریم چې دی یو خود رسول زمانہ کې چې په امسان باندې وحی راتله نو هغه یو صحابي تمر کو چې دا یت پلان یې کیولې کده پلان کې صورت کیولې کده پلان کې صورت کیولې کده خود سه په دې ترتیب باندې راجم شون لا کم چې وس ترتیب موجود دی خداغه ترتیب چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم توقیفي معنی چې الله تعالی څنګه امر کاوه چې دا پلان کې صورت کې دا پلان کې د پلان کې مخکې پلان کې وروسته په همدغه طریقه باندې ترتیب وو کله چې رسول سمو پادشه
نو دا غین روسه په وح کې نور اضافه گین راتله قران کریم دا قران کریم او رسول سلام په مرګ سره کامل شو نو چې کامل شو بیا چې دا ابوبکر جن زمانہ شو هغه خلیفہ شو او بیا جنگونه ډیر شروع چې په دې کې ځنی قاریان صاحبان شهیدان شلو ډیر قاریان شهیدان شلو خاص کر د یمامه جنگ کې نو په دې کې عمر جن هورا او ابوبکر جن تو ویل چې راځه چې دا قران کریم راجم کو چې بیا اوس مصحف کې اسنه چې قاریان شهیدان شو نو قران کریم صبر خزای نشي نو هغه اوله کې دا کار ګران غنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه وکړي خو به د صد زرای او د مصلحت په بنا باندې چې په دې کې خیر دی مصلحت پکې دی نو هغه څو صحابه را جمع کړل زید بن ثابت رضی الله عنه او ابی بن کامه او د سنور او هغه ټول چې قران کریم هغه ترتیب او دا هغه جمع چې په همدغه ترتیب باندې هغه را جمع کړي نو په یو مصحف کې هغه را جمع شو نو اوله جمع د ابوبکر جن په زمانہ کې وشوله او څو صحابه چې دا غي د کورون قران شریف او چې چاپ چې شې کړی و غټول لا جمع کړ شو په دغه ترتیب باندې چې سره دینه چې زنه صحابه ته په یاد میزو خدای غي سره چې په مسلمان زمانہ کې نکړ شو چې څه خدای چې کړان شي نو هغه ټول دا وللو څو صحابه ته کې نسره په دې طریقه باندې د بکر زمانہ کې راځه مشه ډیر وسه خو دا چې راځه مشه نو هغه کې قران کریم چې نازل ده په و حرف باندې نازل ده چې هغه زنه لهجاتو دا غي د وجنه ځنې برخه قران کریم یا چې معنا ډېر صفحه لري خو کله چې عثمان رضی الله عنه عثمان رضی الله عنه اسلامي دولت د عثمان رضی الله عنه خلیفہ دا غي د بچایي برخه لري لري زین تور سیدلې او په اسلام کې ډېر خلک داخلي شول ځنې ها خلک چې هغه په عربي باندې پیدل د دې وجنه قران کریم په دغه حروف باندې د هر چا په دل ګرانو او چا په یو حرف ذکر او چا بل حرف باندې نو په دې کې حذیفه رضی الله عنه چې هغه ارمنستان د دې انتقازه پر راغلی و او دلته ځنه خلک ویل دل چې مسلمانانو ترمنځ اختلاف چې یو بل ته چې تا غلط ولسته او بل ته ویل چې تا غلط ولسته سره دینه چې هغه به صحیح حروف به بدلو نو کله چې دا طریقه ویل دل نو دا لاړه عثمان رضی الله عنه ویل چې ادرک هذه الامه قبل ان يختلفوا چې دا امه تر راګر کا اتفاق ترمنځ پیدا ک مخ ویل چې يهود او نصارا غوند کې اختلافات پیدا نشي چې واقع ته بیان کړه عثمان رضی الله عنه زید بن ثابت رضی الله عنه چې پیغمبر هم د کتاب د وحی نو هغه ته او دارنګ عبد الله بن زبیر او دارنګ نور صحابه څلور کسان هغه کینول چې تاسو قران کریم د قریش چې کوم حرف او لهجه ده پغه باندې راجمه کوي او دا په یو مصحف کې کوي نو دې کې زید بن ثابت رضی الله عنه دارنګ عبد الله بن زبیر او څلور کسان نور ورسره نو هغه چې د موجوده مصحف او چې مصحف د عثمان رضی الله عنه سره دی چې هغه راجمه کړی دا هغه جمع ده دغه حرف او په همدغه طریقه باندې د صحابه زمانہ کې وو به عثمان رضی الله عنه هغه نور نسخه چې وي چې نور حروفونه هغه د منځنه ویول چې د خلکو اختلافات ختم شي او په همدغه یو حرف باندې ټول صحابه وکي او ټول خرون ته ویل کلو په هغه باندې عمل شروع شه نو د قران کریم چې موجود دی د عثمان رضی الله عنه زمانہ کې زید بن ثابت رضی الله عنه عبد الله بن زبیر او زنه نور کسان چې وسناسو هغه په شریک سره په دغه طریقه باندې جمع کړ زه حق ورو پښتنه کوي چې اسلامي هیواد کې د بل هیواد بیرغ جګول لکه ځنې مؤسسات او یا ځنې قونسلګری چې هغه خپل بیرغونه د بل په هیواد کې نیغي جګی دا څرنګ دي نو جواب ده چې دا د دوه دولتونو ترمنځ اتفاق نه ده معنی یو دولت د بل دولت کې بغیر د مجوز شرعي نه تدخل کول او یا دا کارونه کول جواز نه لري خو کله چې د دوه دولتونو ترمنځ اتفاقي چې دا دغه وطن کې قونسلي سفارت لري خپل بیرغ په جګی او هغه په دې کې جګی نو دوه دولتونو چې د مسلمانانو څوک مشري هغه اجازه ترکیو دا دغه په قانون کې نو دا خپل ساری کار نه دی بلکې دوه دولتونو د اتفاق د وجه نه دی نو دغه پروانه کوي لکه یو دغه نه دا شته چې کافر به د مسلمانانو دولت ته په غیر د اجازه نه داخليږي خو کله کې یو کافر غواړي چې مسلمانانو دولت ته مسلمانانو ملک لاړ شي حیوا تلار شي په دې خاطر باندې چې قران کریم ووري دین ووري اسلام پیژني نو راته را فرمایي چې ونه حد من المشرکین سجاره کې پاجرو هته اسماء کلام الله کله کې یو کافر د مسلمانانو ملک راځي چې دین باندې ځان پوي کې د الله کلام خبري ووري تاسو ته اجازه ورکي هغه ته امن ورکي یا اهلی ذمہ د مسلمانانو ملک پرې خوده ذمہ چې کافرانی ځان تسلیم کې خودسي و چې مونږ په دې خپل دین باندې باقی او تاسو په کال یا په میاشت کې دومره ټیکس جزیه درکو مسلمانان دا غیر اتفاق وکي نو دا کاپیرانو هم دغه مسلمانانو ملک وسیږي او سمالیا چې په غیبان ټاکل کیږي دا غي د وس مطابق هغه ور کوي او نور هغه ما خپل دین کارونه کوي مسلمان هغه ته سنوي نو دا یو نوې اتفاق دی کله چې دا غي ترمنځ اتفاق خوشي نو په دغه کارونه کې نو دغه پروا نه لري دا به ورته پیغام دلاري پښتنه کوي چې د وی روجه پیډیا څومره ده معنا سړی مر شي یو روجه پیډه یا دې روجه پیډه خو هر روجه یا یو روجه هغه څومره مقدار پیډه ورکول دا غي نه پکار دي نو پیډه چې دا
یو خدا چې سړی ژوند دی خو بوډا دی، زنانه دی، سړی دی بوډا شوی دی چې روجې نیولی نه شي، نو د هغې نه هر روژه چې ده هغه یوه پیمانه، دغه پیمانه چې دا سرسایه پې کله چې خلک روجې ونیسي او سرسایه ورکوي، چې دغه تقریبا دو کیلو او څلویښت او پنځوس ګرامه غنم، دومره مقدار غنم چې سړی ورکوي نو دا یوې روژې پیدیه ده، دو کیلو او دارنګ پنځوس څلویښت یا پنځوس ګرامه دا د یوې روژې پیدیه ده. نو د هر روژه چې څومره روژې هغه دې راجمع کړی شي، او اگر چې په دې کې د علماو ځینې دغه چې که نیم سوا ورکړی شي د غنمو کې، هم ځینې علما چې دی جایز ګڼي او ځینې حدیثونه په هغه کې هم شته دی چې هغه نیم پهمچه یا پاو باندې یوه کیلو خوشه په دې اندازه باندې، او یا د ټولو علماو په اتفاق سره هغه ده چې دو کیلو او څلویښت ګرامه چې دې اندازه باندې غنم د هر روژې په مقابل کې ورکړی شي نو دا جایز ده. خو کله که دا روژې چې څوک مړ شوی دی روژې پاتې دي، نو د مړ شوي روژې هغه کې بیا شریعت طرفه دوه اجازه شته دی. یو دا چې که څوک خپلوان ترې روژې نیسي نو هم یې ترې نیولی شي، خپلوان یې مړ شه، مور پلار یې مړ شه او په هغې باندې روژې قرض پاتې وي، نو ژوندي خلک خپلوان د هغې نه روژې نیولی شي. لکه حدیث کې راځي، رسول فرمایي من ماته علیه صیام صام عنه ولیه، کله چې څوک مړ شه په هغې باندې روژې وي نو د هغې خپلوان د هغې نه روژې ونیسي، نو دا هم جایز ده. او دویم طرف ته پیدیه ده چې قرآن کې الله تعالی فرمایي هغه کس دې طعام مسکین، کله چې روژې نیولی نه شي نو هغه دې مسکین سړي ته خوراک ورکړي، نو دغه سړی چې مړ شه هغه هم بیا روژې نیولی نه شي، نو یو مسکین ته خوراک ورکول چې دغه مقدار غنم دي، او دا پکې هم جایز ده چې څو روژې هماغه مقدار باندې مسکینان، مثلا داس روژې دي لس مسکینان راوله پر وړۍ باندې مړکه مستقه پیدیه پوره شوله، یو مسکین چې په څو وړۍ غنمو باندې چې هغه وړۍ پخه کې مړیږي دغه مقدار ورکوله. دا بوله پیغام له لارې پوښتنه کوي چې یو څلویښت وار یاسین ختمول ثواب لري کنه، نو یاسین معنی سورۃ یاسین، نو دا غي تلاوت چې یو کړه تیمو کې بلکې کټول ختمونه کې یو ټک یو آیات ولولې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چې د الله تعالی د کتاب په یو حرف باندې لس نیکی ګانې ثوابونه دي. خدا د ختم په طریقه باندې چاله دونه کړه تی ولوله، دا تعین کول د کرتونو دا چې شریعت کړی نه، نو انسان په کانه چې خپل ځان نه تعین وکي. سورۃ یاسین ولې قبول سورۃ لري، قبول سورۃ لري قران کریم د الله کلام دی، د هر ځای چرولې غا ثواب او اجر لري. خو بیا ځینې صورتونه هغه خاص کول چې شریعت کې خاص شوی نه، او یا په دین باندې چې دا دومره کرات ختم ک، نو دا تعین د کراتونو دا په شریعت کې نشته. نو د قران کریم تلاوت چې یو ټکم د شکرې دی په هغه باندې نست یکي ثوابونه رب عزت هغه ته ور کوي. اکرام الله ور پښتنه کوي چې بدعت په څو قسمه دي، یو پښتنه ده، نو جواب ده چې بدعت په شریعت کې هغه یو خو بدعت لغوی ده، بدعت لغوی چې یو نوی کار اختراع دی، یو چیز چې نوی چیز هغه وجود لري، نو دا نوی چیزونه چې اختراع مومي یو خو آلات دي، نو آلات چې نوی موجودیږي د شریعت په خلاف باندې نسیمالیږي، نو دا شان آلات جوړول څه پروانه کوي چې شریعت په هغه کې حرمت نه راغله، دا شان آلات جوړول په نوی شکرون باندې جوړول دا پروانه کوي. خو یو بدعت په معنی شرعي باندې ده، په شرعي معنی باندې بدعت هغه ده چې په دین کې یو طریقه جوړول یا یو کار ایجادول چې هغه په دین کې رسول سلام نه کړی، صحابه نه کړی، بیا یې بیخي کړی نه، یا دا چې دا د هغې کیفیت او طریقه بدل کړي، نو دا بدعت چې همدا هغه یو بدعت دی چې طریقه دې شي بدل شوله. معنی په دې کې یو بدعت داسې دی چې یو نوی شی اساسا په دین کې جوړ کړی شي، او دویم طرف ته بدعت داسې دی چې د یو شي کیفیت او طریقه بدل کړی شي او دغه ته ثواب اجر ګڼل کیږي. نو دا چې دویم بل قسم بدعت دی. خو بیا ټول بدعتونه چې شریعت کې حکم داده چې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کل بدعت ضلاله و کل ضلاله په نار، چې هر بدعت هغه گمراهی ده او هغه ټول په اور کې دي. نو که څوک طریقه بدلی او که اساسا په دین کې دغه اختراع کوي، په دین کې و طریقه جوړی یا د دین و طریقه چې شریعت شارن کړي دا په کې تغییرات راوړي چې پیټ یې بدلی، نو دغه ټول بدعت دي، ټول حرام دي. او رسول هم فرمایي چې من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فوردون، څوک چې په دین کې یو کار جوړی چې هغه دین کې نه دی دغه مردود دی. نو دې ورو دویم پوښتنه ده چې اوابین مون څو رکعات وشي، نو جواب ده چې صلات اوابین چې رسول سمو چې دا دغه مونږ چې د غرمې په ټیم کې چې کله ماسخیم ټیم ته وخت نږدې کیږي چې دغه د سخت ګرمې وختي، نو په دغه وخت کې چې دغه مونږ وکړي شي دغه صلات اوابین لکه دی شي، نو په هغه کې دا چې څلور رکعات وکړي شي دا به تر دي. که څوک ډېر کوي جایز دي، که دوی وکړي جایز دي، خدا چې څلور رکعات دا وخت وکړي شي دا به تر دي، څنګه چې حدیث کې ذکر دي
چې صلات یو بین څو رکاته چې په دا وخت کې چې د اوښانو پښې سوځي معنی ګرمي سخته ډیری نو په دا وخت کې رب یادول او عبادت کول بهتره څیز دی. د دې ورو درېیم پوښتنه چې قیام الليل د شپې مونځ دی هغه څو رکاته وشي؟ نو محترم رو قیام الليل چې دی هغه انسان هغه که څو رکاته وکړي چې په ښایسته طریقه سره کلي نو معنی که چا ډېر رکاته وکړه کولږ یې وکړه. الله تعالی قرآن کې فرمایي چې فقر و ماتیسر من القرآن چې قرآن څونه تاسانی هغومره ولوله. او حدیث کې راځي یو صحابي د رسول سلم تپوس کوي چې رسول سلم د شپې مونځ څرنګ دی؟ نو رسول سلم ته فرمایي چې صلات الليل مثنا مثنا د شپې مونځ دوه دوه رکاته کوه. کله چې ریږي چې سبا د باندې راخیږي نو یو رکات ویتر وکړه دا ټول دی ستا په ویتر باندې حساب شلو. نو معنی قیام الليل او چې اخره کې یو رکات شي یا درې رکاته شي نو دا ټول په ویتر باندې هم شمارل کیږي. نو معنی دا ده چې دوه دوه رکاته مونځ څوک کوي او په اخره کې ویتر چې درې رکاته یا یو رکات یې وکړه نو دا ویتر هم حساب شو قیام الليل هم حساب شو نو دا جایز دي. خاص تحدید په شریعت سره نه کړ چې دینه به څوک ډیر نه کوي کم به نه کوي بلکې شریعت اجازت قیام الليل به ویتر چې یو رکات رسول سمن هم ثابت دي درې رکات هم ثابت دي پنځه رکاته دارنګ ور رکاته نه حرکاته ایو رکات رسول سمن چې اکثر ثابت دي نو هغه یو رکاته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې کړی دي چې د بخاری حدیث ته اشاره فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کانو یصلی اربعن فلا تسأل عن حصلهن وتورهن. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم رکاته مونږ کړ ډیر خایسته ډیر وګده به به څو رکاته مونږ ډیر خایسته ډیر وګده او به به درې رکاته کول چې دا ټول یو رکاته جوړیږي. نو دای طریقه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ویتر سره یو رکاته کړ رمضان یو په غیر د رمضان نه دی دا د غې نه صحیح ثابت دی. ځین حدیثونه په دې دلالت کوي چې ډیر رکاته لکه ابن عباس رضی الله عنه حدیث چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولاړو مونږ کاو دو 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 او په اخر کې د یو رکات چې ټول ډیر لسوم جوړیږي. نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ خو معنا که چا دینه ډیر وکړه هم حرام ولا نه لري ځکه مخکنی حدیث چې ما وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې مونږ دوه دو رکات دي په اخر کې چې یو رکات وکړه مخکې ویتر ګرځي او دا رنګ که چا دینه کم وکړه ځنه صحابه چې یو رکات چې ویتر په اخر کې کړی دي نو دا یم کړی دي چې ویتر دی یو رکات کړی دي نو دا قیام الليل هم شلو او ویتر هم شلو نو دا هم جایز دي. نو په دې طریقه باندې مونږ کول دا ټول جایز دي. په دې کې تشدد یا یو بل ته حرام او یا زیاتې ویل په کار نه دي چې شریعت دې شی جواز ورکړي. معنی په دې کې چې د انسان د حال مطابق او د وسه مطابق خدا چې رسول سلام ډېر رکاتونه دي کړی رکاتونه کم کړی دي خو ډېر په خیسته طریقه او په ګټ طریقه باندې کړی نو دې وجنه د رسول سلام اتباع کوږي او موږ هم رکاتو کې په خیسته طریقه باندې دا به تر ده خو کچا رکاتونه ډېر کړ چې سجیب کړی شي او دغه نه ډېر رکاته وکړه هم پروانه کوي ځکه نه پلی مونږ دي نه پلی مونږ چې چا څومره وکړه دغه ته اجازه دې پروانه کوي. دا ولر دې پیغام لار پښتنه کوي چې قران لوستونکو او قران اوریدونکو دوه په ثواب کې برابر دي کنه؟ نو جواب ده چې نه ثواب د دوه کېږي. خلوستونکو دغه د پاره په حدیث کې دا ذکر دي چې په یو ټکی باندې دغه لس نیکه ثواب حاصلېږي لکه د ابن عباس رضی الله عنه مسعود حدیث دی چې هغه فرمای چې من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه و حسنه بعشر امثالها چې د قران کریم یو حرف ولست نو دغه د پاره یو نیکه یو نیکه چې د پلس چنده باندې ده نو معنا درستون کې لپاره دا ثوابونه وجرونه چې کم راغلي په حدیثونه کې اکثره درستون کې لپاره خو دې سره اوریدونکو چې د هم ثواب لري خو معنا د لستون کې په درجه کې نه دی خو چې بل تر څو قران ته غوږ دی نو ثواب یې کیږي لکه قران کې الله تعالی فرمای و اذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا کله چې قران کریم لوستل کیږي نو تاسو هغه ته غوږ کړئ او چپ شئ نو قران ته غوږ کېخدل او چپ کې ناسل الله په دې عمل کړی چې کله قران لوستل کیږي نو معنا دا هم یو نوع عبادت دی جایز کار او ثواب یې کیږي خو لستون کې چې دا غي ثواب نه دی نه چې ډیر دی. عزیز الله ورور پښتنه کوي دا وای چې وړو کې ماشوم زوی بچه هغه مړ شوی دی او ما وای د کور ولا ټول پسې خپیو نو څه دعا او یا تسلی بارکه سره وخی وي. نو محترم وروره دنیا الله تعالی د بقا لپاره پیدا کړی نه ده او کته یو قبل دی او قبل دی انسانان یو کپیران دي او په دنیا چې سي دا ټول ختمیدونکي دي ټول رب ته ورتلونکي وو بل تر رب ته دا سوچو فکر چې زمنګ نه یو هم باقی پاتې کیږي نه او که څوک لږ مخکې لاړ او که څوک وروسته خام خام سه روان دی بل تر ته دا چې شریعت کې چې چا بشوم بچی مړ شي نو دا هغې د اجر او ثواب نه که ځان خبر کړو نو دا چې کله کله سړی به ارمان کوي چې کاش یو څو بچو خو مې مړه وی په ماشوموالي کې هغه دا چې رسول سلم فرمایي د کوم انسان چې درې بچي چې هغه بلوغ ته رسېدلی نه وو او دا وپاس شلو نو کانت له حجابه من النار دا به دغه انسان دپاره د اور نه پردی. نو صحابه ته وویل چې رسول الله که د چا دو بچې مړی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم که چا دو بچې مړی دا به ور هم لا د اور نه پردی. نو دغه بچی چې ماشوموالي کې مړ دی یو طرف ته دا چې هغه
په ماشومواله کې مړه دي مکلف نه دي، نو د عذاب نه بچ دي، نو یو طرف ته دا هغوی ته غنیمت دی. اگر چې ژوندي خلک پسې خفه کیږي، خو دغه ماشوم که غټ شوی ګناهونو کې اخته شوی وي او خره خاتمه بیا څنګه وه، نو دا چې ماشوموالی کې مړ شه په فطرت باندې دی او مړ شه وپات شه، نو دا چې د علماو د اهل سنتو په دې باندې اتفاقه چې د مسلمانانو بچي به په جنت کې، کوم بچي چې ماشومان مړه دي، نو یو طرف ته دا د خوشحالۍ ځای دی چې دغه ماشومان بچي هغه جنت ته ځي او د عذاب نه بچ دي په قبر کې، دارنګې په آخرت کې الله تعالی دغه جنت داخلی او دغه عذابونه نه ساتي. یو طرف دا خوشحالي ده، بل طرف دا چې دغه بچي د مور او پلار لپاره شفاعت کوي او الله تعالی دغه بچي د دې سبب ګرځي چې مور او پلار په هغه سره د ور نه بچ کیږي. نو په کار چې موږ دغه ځای نه را په یاد کو او دغه چې مور او پلار مړ کیږي، حدیث کې راځي رسول سلام فرمایي چې کله د انسان بچی مړ شي او هغه په صبر وکړي، نو الله تعالی دغه ملایکو ته چې کوم ملایکو دین روح قبض کړی ده، چې دغه ملایکو راشي الله تعالی ته وایي کله چې تاسو زما د بنده دغه د زړه ټوکړه قبض کړه، معنی دغه بچی چې زړه ټوکړی و زما بنده څه ویلي، نو ملایکو وایي چې ربه دغه ستا بنده استرجا کا ان لله و ان الیه راجعون، ویل چې موږ الله ته ورته واپس کیدون کیو او صبر وکړه. نو الله تعالی وایي چې زما بنده د پاره یو کور جوړ کړي په جنت کې او وسمیه بیت الحمد، هغه ته د حمد نوم کېده کور ولا په جنت کې جوړ کړي. نو دومره چې چا ماشوم بچی مړ شي خو چې صبر پیو کی، نو دومره اجر او ثواب چې الله تعالی دغه مور او پلار د پاره کړی چې صبر کړی دی، دا هغه د پاره په جنت کې کور جوړی او دا هغه د پاره نوم د حمد دی، او دغه طرف ته بچی چې د مور او پلار د پاره شفاعت کوي هغه د پاره سبب ګرځي چې د ور په انسان بچي، او بل طرف ته دا چې همیشه ستانه جدا نه دی، بلکې څورې پس څکلونه پس او یا سموده پس ته یو کور ورادي او کو نور څوک دی ټول په غیب سپې وسو کېدون کې وي په غیب سپې ټول روان یو، نو خفقان څه د پاره یو کس مخې ته لیدو نو څو روان دي، او د الله تعالی تقدیر باندې راضی کېدل موږ بالا باندې ایمان راوړی دی. نو الله تعالی په تقدیر کې دا لیکلی وو چې دغه بچی به د مخې مري، یو طرف ته رب هبدر کړی و بیرته د نواغ سره، نو د الله تعالی په تاسو سره خپل رضایت ښکارا کوي او په دې باندې ځان د تسلی ورکوي، او دا چې همیشه جدا نه دی بلکې ټول پسې روان یو، او دغه سبا یو ځای کېږي. الله تعالی دې خیسته صبر درکي او په تقدیر باندې صبر چې اجر په انسان ته ملاویږي، بل طرف دا چې دغه ماشوم بچی شفاعت کوي او چې خیسته صبر وکړي د جنت کې لکور جوړیږي، نو الله تعالی دې ټول ته خیسته صبر ورکړي. یار محمد ورور هغه پوښتنه کوي چې ځین خلک ځین چارپایان د دې لپاره اخلي چې هغه وجنګي، لکه ګډان اخلي په دې خاطر باندې وایي د جنگ لپاره اخلم، یا بانګي اخلي وایي د جنگ لپاره اخلم، نو په دغه شان خلکو باندې دا مال خرڅول څرنګ دي؟ نو جواب دا دی چې چارپایان جنگول چرګان یا ګډي او د سينور خلکو لا په کار نه شیدا کارو کی، دا کار شریعت حرام ګرځولې دی. حدیث کې راځي چې نه رسول سمعانی تشریح بیان البهائم، په ما سم دینه منه کړی دا چې چارپایان یو بل باندې ورتهز کی چې هغه خپل ترمن جنگو کی، نو دا کار شریعت حرام ګرځولې دی. په دې کې چارپایان ته یو بل زخمی کېدل دي، دا غي خو کېدل دي، هغه ته ایزا ورکول دي، نو دا کار خو جایز نه دی. خدا چې سړی په دغه نیت باندې خو شوی ته چې په دې نیت باندې اخلم، نو په هغه باندې دغه سیز ورڅ خرڅول څرنګ دي؟ نو ظاهری کې څه د حرمت ظاهری وجه شریعت کې منندر اغلی، خو صرف په دې خاطر باندې چې یو کار باندې ګناه کیږي، نو د ګناه په کار کې مرسته کول په کار نه دي. نو کله کوم دا سړی چې په دون په باندې ده د جنگ لپاره اخلم، نو په همدغه باندې مخرڅوه په بل دسته باندې خرڅه چې هغه د جنگ لپاره ناخلي، استاد لپاره پیسې دي، دغه پیسې بل سړی هم درکوي. نو د ګناه په کارونو کې کومک مکوه، چې الله تعالی فرمای وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا الاثم والعدوان، د نیکۍ په کارونو کې یو بل سره کومک ورسو کوي او د ګناه په کارونو کې یو بل سره کومک ورسمو کوي. معنی دا ده چې هر یو څیز چې ستا سره دی او ته خرڅې، خو ځین خلک په دې نیت باندې خچ پاغه سره حرام کار وکي، په حرامه طریقې مستعمل کی، نو کته ته خبر شین په دا شان انسان باندې مخرڅوه په دې خاطر باندې چې ته د ګناه په کار کې کومک کوونکی نه شي، په دې چا باندې خرڅ کچا غي په حلال طریقې باندې استعمالي. دا بل پښتنه کې پیغام دلاري چې حسن مرسل حدیث واضح کړی چې څه تعریف لري. نو حسن حدیث علماء ذکر کوي چې یو صحیح حدیث دی، صحیح حدیث ته ویل کېدې شي چې راویان یو طرف ته عدالت پکې او بل طرف ته حفظ ثقته او عدالت پکې، دا صفاتونه چې تام زبط او تام العدالی دا شان دا حدیث چې سند دا ول نه تر صحابي پورې ورسیږي، نو دا حدیث ته صحیح ویل کېدې شي. او کله چې راویان چې هغه عدالت تامي خو زبط کې خپتی حفظ کې کمزورتي، نو دا شان حدیث ته به هغه حسن وای. او مرسل حدیث دې ته ویل کېدې شي
چې تابعی معنی د صحابه نه چې روسه خلق علما دي هغه دسی و چې قال رسول سلام صحابی په منځ کې یاد نه کی چې پلانی صحابی دس ویری چې پیغام سم دس ویری دي د صحابی د من لري کی او دسی د صحابی ویل ک سید نو سو چې قال رسول سلام یا اکرمه چې قال رسول سلام یا مجاهد و چې قال رسول سلام نو صحابی په منځ کې ذکر نه کی او دا ډاری کوچ پیغام سم دس ویری دي حالان کې د کسان پیغام سم لیدل انده نو دا حدیث ته حدیث مرسل ویل کی دي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لا منار راډیو.